پېښور کې د احتساب سپیشل کورټ د جج حیات علی شاه په مشرۍ کې د معدنیاتو پخوانی صوبایي وزیر ضیاء الله افریدی د کیس سماعت سرته ورسولو. په دې موقع احتساب سپیشل عدالت صوبایي وزیر معدنیات د 10 ورځو په جسمانی ریمان احتساب کمیشن ته حواله کړ په چا چې غیر قانونی مایننګ الزامات وو. په دې موقع د ضیاء الله افریدی وکیلانو دریس پل کړ چې احتساب کمیشن غیر قانونی دی او صوبائی وزیر معدنیات په حب سے بے جا کے دا کمیشن لاڑخا ساتل شوی دی. دا ملزم وکیلانو خیبر نیوز تا صدا رنگوی ضیاء افریدی صاحب پخپلا ان رائٹنگ اپلیکیشن د خپل دستخطونو سره عدالت کی جمع کړی دا غوی موقف دا دے چې دے انکوائری باندې وزیر اعلی صاحب چې دے آغا انفلوئنس کئی لگیا دے نو دے باندے دے عدالت دے جوڈیشل نوٹس واخلی او فیر انکوائری چے دے اغا دی یقینی ہو کی احتساب کمیشن والا پروسیکیوٹر کم دے اغوی کسٹڈی گوختلا دے 15 دن کسٹڈی گوختلا پاغی مانی اغویم ارگومنٹس وکلا او منگ هم خپل ارگومنٹس وکلا چونکہ دا کمیشن چے کم دے دا لیگلی سر دے دی ایگزسٹنس نشتا فلال دے دا پارا 10 ممبرس پکار دی آغا دے لیجسلیٹو کمیٹی 10 ممبرس پکار دی آغا 10 ممبرس تروسا پورے ندی پورے شوی دا غرنگا ضیاء اللہ افریدی لاڑخا دا پیخور ہائی کورٹ دا زمانت درخواست دائر کرے شوی ہو کم چی دا صوبائی احتساب کمیشن دا ریپورٹ نجم کولو پوجا پیخور ہائی کورٹ دا جولائی دیر شمی نیٹی پورے ازنڈا ولو دینا علاوہ دا احتساب سپیشل عدالت لاڑخا دا معدنیاتو صوبائی وزیر ضیاء اللہ افریدی دا 10 ورځو پا ریمانڈ کمیشن تا حوالہ کیدو نا پس دا نوخار ٹی ایم اے سی سی او اسد گل ہم دا 10 ورځو پا ریمانڈ کمیشن تا حوالہ کرے دی دا کم فیصلہ چی ہم دا احتساب سپیشل عدالت کرے دا دا احتساب عدالت پیخور دا وابڈا چیف ایگزیکٹو پرویز اختر شاہ پا جسمانی ریمانڈ کی دا 2 ورځو توسیع کرے دا کیمرہ مین آصف قادری سرا واجد ہوتی خیبر نیوز پیخور